بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. په یو نوې ویډیو کې زه تاسو سره حاضر یم. نننۍ ویډیو چې کوم ده دا اوس چې کوم ویډیو څومره هم سټارټ شوې دا د فریلانسینګ په حواله سره چې کوم اهم ټپس دي هغې حوالې سره دي چې تاسو ته زه لږ اهم امپورټنټ ټپس چې کوم دي هغه درکوم. پای کې لومبۍ چې کوم دی موږ فریلانسینګ وپېژندل، بیا مارکیټ پلیسز وپېژندل، بیا موږ دا خبره وپېژندله چې یاره موږ دې ولې فریلانسینګ وکړو. او نن به موږ وایو چې یاره how to win clients trust. مطلب د دې څه دی چې موږ به د کلاینټ چې کوم دی هغه د هغوی ټرست څنګه ګټو. نو په بزنس کې یا په اینی کاروبار کې دا موږ ته پته ده چې د ټولو نه اهم شی چې کوم دی هغه د کلاینټ ټرست دی. چې کلاینټ په تا باندې ټرست وي، هغه ستا د کار نه سټیسفاید وي. د هغې په وجه چې کله ستا نه کلاینټ سټیسفاید وي نو ستا بزنس په انکریزینګ کې ستا بزنس چې کوم دی هغه به ګرومینګ کي. نننۍ ویډیو چې کوم ده فریلانسینګ په حوالې سره ده چې فریلانسینګ کې موږ څنګه د کلاینټ ټرست چې کوم دی هغه ګټو. د ټولو نه مخکې چې کوم د ټرست ګټلو لپاره ټولو نه اهم شی چې کوم ټول دی هغه دی کمیونیکیشن سکلز. کمیونیکیشن سکلز دا د هر یو بزنس لپاره، که هغه زموږ سره سمال بزنس دی، که هغه په لارج سکیل باندې دی، که هغه هر څه دی، کمیونیکیشن سکلز دا ډېر زیات اهم دی او دا ډېر اهم کردار ادا کوي په هر بزنس کې. نو په فریلانسینګ کې هم د دې ځان له خپل رول دی او خپل کردار دی. کمیونیکیشن سکل ډېر زیات اهم دی. د کمیونیکیشن بهترین کمیونیکیشن سکل په ترو باندې ته د کلاینټ سره چې کوم دی ډیلینګ ښه کولی شي. د ډیلینګ په وجه باندې د ښه ډیلینګ په وجه باندې ته د کلاینټ ټرست چې کوم دی هغه بلډ کولی شي. نو کمیونیکیشن سکل یو اهم ټول دی چې دا موږ استعمالولی شو څه لپاره؟ د کلاینټ ټرست ګټلو لپاره. دې نه علاوه چې کوم دی ریسپانس ټایم، د تاسو به چې ریسپانس ټایم څه ته وي، نو چې کله فرض کړئ تاسو یو ویب سایټ دی، فایور دی، پای کې ستاسو پروفایل دی او کلاینټ راشي تاسو ته میسج وکړي، نو تاسو په هغې ټایم سره هغوی ته ریسپانس ریپلی ورکول، ځکه چې ټول زموږ کار ډیجیټل انلاین کار دی. نو په دې کې ته ریسپانس ښه ورکړې، څومره چې ته کویک او فاسټ ریسپانس ورکړې دومره به ستا کلاینټ چې کوم دی په تا باندې ټرست کوي چې دا سړی څومره چې کوم دی ټرست وردی دی. نو ریسپانس ټایم دا هم چې کوم دی یو اهم کردار ادا کوي په ټرست جوړولو کې. دې نه علاوه چې کوم دی نور ټیپس دا دي چې یاره موږ د کلاینټ سره انګیج وساتلی شو، د هغوی سره چې کوم دی چې څومره هم موږ دغه جوړو ټرست، نو هغه بیا روان پروجیکټ کې هغه مینټین وساتلی شو. داسې نه چې موږ یو پروجیکټ کې ټرست بلډ کړو، روان پروجیکټ کې چې کوم دی موږ کلاینټ سره هغه شیان ډیلینګ نه کړو څنګه چې موږ مخکې کړی دی. دا هم یو اهم کردار ادا کوي. بل یو ټپ په تاسو درکړم، هغه دا دی چې تاسو په سټارټ کې تاسو ایز ا بګنر یم، تاسو خپل پرایسینګ چې کوم دی هغه کم ساتئ. د دې پرایسینګ کم ساتلو په وجه باندې هم تاسو چې کوم دی کلاینټ هغوی ټرست چې کوم دی جوړېږي چې دا سړی ښه دی. بل تاسو اډر چې کوم دی هغه کمپلیټ کوئ. چې کله تاسو د کلاینټ نه اډر واخیستو هغه به تاسو کمپلیټ کوئ، دا نه چې تاسو اډر کینسل کړئ یا په نیمه کې پرېږدئ. چې کله تاسو اډر په نیمه کې پرېښود یا کینسل کو، دې سره ستا پروفایل او ستا چې څومره هم ټرست دی هغه غورځېږي. نو تاسو کوشش کوئ چې لومبۍ اډر ته چې کله فرض کړئ تاسو ته کلاینټ راشي، د کلاینټ د راتلو نه مخکې تاسو ریکوایرمنټس چې کوم دي دا سټډي کړئ چې یاره د کلاینټ څه غواړي. چې کله تاسو هغه کار کولی شئ ستاسو د سکلز مطابق وي، نو بیا تاسو چې کوم دی هغه اډر واخلئ، هغه اډر چې کوم دی کمپلیټ کړئ. داسې مه کوئ تاسو اډر چې کوم دی انکمپلیټ یا دغه کوئ. بل موږ مخکې هم خبره وکړه چې یا تاسو څومره هم ریسپانس کویکلی ورکولی شئ نو دا ښي. بل بی پروفیشنل، داسې نه چې تاسو عام خلک چې کوم دی عام قسمه تاسو کمیونیکیشن سکلز تاسو چې کوم د هغوی سره څومره هم کمیونیکیشن وي هغه عام وي، داسې نه دا به ستاسو لپاره ښه نه وي. تاسو پروفیشنل پکار چې تاسو پروفیشنل یې، چې څومره ته پروفیشنل یې دومره بهترین فریلانسر یې که نه. بل دې نه علاوه دا خبره پکار ده چې مونږ څه یو، مونږ پاکستاني قوم به زه سپیشلي ووایم، مونږ د یو کس نه کوېسچن نشو کولی. یو کس مونږ ته ووایي چې یاره زه دا پروجیکټ کوم، دا پروجیکټ زما پکار دی، یا زه داسې پروجیکټ کول غواړم، نو مونږ بیا د هغه نه کوېسچن نشو کولی. نو تاسو د لومبۍ تاسو کې دا خبره وي چې تاسو څه وکړئ، تاسو په ښه انداز کې کوېسچن کوئ، ډایرکټ کوېسچن کوئ. تاسو فرض کړئ یو شي نه پوهېږئ، یو شي تاسو ته ایکسپلین نه دی، تاسو ته غوره نه دی، نو تاسو څه کوئ هغه ډایرکټ کوېسچن کوئ. دې سره هم ستا کلاینټ چې کوم دی د هغه په تا باندې ټرست جوړېږي چې دا سړی ډېر زیات انټرسټډ. نو دا یو څو ټیپس دي چې په دې باندې فرض که موږ عمل وکړو، نو زموږ چې کوم کمیونیکیشن سکلز دي هغه به هم په دې سره امپروو شي.
په کمیونیکیشن سکل باندې زما را روان یو بل ویډیو هم د پای کې تاسو ځکه هم تاسو خپل کمیونیکیشن سکل څنګه سیوا کولی شئ. خو په دې ټایم موږ دا خبره وکړه چې یاره موږ